د منځني ختیځ د جګړو په دوام کې د ایران او سیمې په وضعیت د سیاسي څیړونکو هاشم دانش صاحب نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې. دانش صاحب، ستړي مشي پروګرام ته پوښتنه مې دا وه چې د حماس او حزب الله ډلو پر ضد دا د اسرائیل روانه جګړه به تر کومه پورې دوام کوي؟ مننه آشنا صاحب، تاسو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. دا خو یو ډیره طولانی جګړه ده. تاسو ته جوته ده چې د لبنان په تاریخ کې د حزب الله تاسیس چې سوی دی، د هغه تر اوسه پورې دوی د اسرائیل په مقابل کې جنګیږي، او د اورشلیم د تاسیس څخه د حماس او د فلسطینیانو او اسرائیل ترمنځ کې دا جنګ دی. اما یو خبره چې ډیره جوته ده، هغه دا دی چې دا جنګ اصلا یو نیابتي جنګ دی. دا جنګ د لوړو قدرتو جنګ دی. میدان یې دا ځای انتخاب کړی دی. تاسو ته جوته و هغه وخت چې پر اوکراین باندې جنگ ډیر شدت پیدا کوي، او د روسي قواوې یو اندازه تر فشار لاندې راغلې. د ایران په واسطه یې نوې جبهه په حماس خلاصه کړه او پر اسرائیل پر باندې برید وکړي. عملاً یې دلته یو نیابتي جګړه شروع کړه. دا نیابتي جګړې مسؤلیت ایرانیانو پر غاړه باندې واخیستی، او دا جګړه یې تر هغه اندازې پورې ورسوله چې امریکا یې په حقیقت کې په دوو جبهو کې درگیره کړه. یعنې د دې جبهې یو جبهه د اوکراین جنګ دی چې امریکا یعنی عملان هلته د زلنسکي په حمایت باندې درگیره دي. بل دا دی چې د بنیامین نتانیاهو په حمایت باندې د لبنان او حماس په جنگ کې امریکایان دلته دخیله دي. عملان دا جبهه دوی جبهې خلاصول د جنگ فراختیا ده، او دا یو فرسایشي جنگ ده چې څنګه کوی چې امریکایان په مشکل سره مخ ته کې. ډیر په زړه پورې ده چې د اوکراین د جګړې بڼه مو څنګه د منځني ختیځ سره ورته کړله، خصوصا د ایران په تناسب. په دې روانه جګړه کې خیر ایران د څه ډول حالت سره نن سبا مخ ده؟ دانش صاحب غږ ملاري؟ غږ دقت وسو. خیر، ما ویل دا په زړه پورې ده چې تاسو د اوکراین جګړه ډیره د منځني ختیځ سره وصل ورکړله. ستاسو په باور باندې په دغه روانه جګړه کې ایران د څه ډول حالت سره مخامخ شوه؟ ګوره، ایران خو همیشه دا هڅه کوله، او ایران په غواړي چې ژاندارم د خاورمیانه وسی، او د خاورمیانه په هر ګوټ کې دوی عملا نیابتي نیرو لري. کدا عراق دی، کدا سوریه ده، کدا یمن دی، کدا لبنان دی، کدا فلسطین دی. عملا دا د ایران په ډالرو باندې او د ایران په حمایت باندې دغه نیابتي جګړه مخ ته ځي، او دوی غواړي چې عملا دلته خپل ژاندارم د منطقې ځان وګرځي. او په خاورمیانه کې باید په نظامي لحاظ او اقتصادي لحاظ باندې اولینه خبره باید ایرانیان وکړي. هغه شی چې ودی ملتو ته په میراث باندې پاتې کیږي د ایران د منافع د پاره، په جز د خرابي او ویراني او هیڅ نه و امتیاز نه و حماس ته رسیږي و نه حزب الله ته رسیږي. دوی د حقیقت کې د ایران نیابتي عسكر دي چې دلته جنگيږي. مګر اوس خو همدغه نیابتي ډلې د سخت ځپلو په حال کې دي، لکه حزب الله او حزب حماس دواړه مشران ډیر زیات ووژل شلو، او هر کس یې چې د تعقیب لاندې ده. آشنا صاحب، تاسو ته جوته ده چې موساد د ایران په استخباراتي دستګاه اطلاعات او په سپای پاسدارانو په دستګاوي کې پراخه نفوذ لري. تاسو ته جوته ده چې د هر برید چې اسرائیل په حزب الله لبنان او په داخر کې پر حماس پرابرانو باندې کړی دی، دا د ایران اطلاعات دي چې درس کوي او د موساد په خدمت کې پاتې کیږي. دا یو ډیر غټ کړکیچنه موضوع ده چې یو خوا څخه حماس او حزب الله باید د ایران په حمایت باندې وجنګیږي، د بل خوا د ایران د شړېدلي استخباراتو او سپا په اطلاعاتو کې دوی ته ډېره سخته ضربه مواجه کیږي. نه دا ارتباط دوی قطع کولای شي، او نه هم دا موضوع دوی ویلای شي چې موږ د ایران د لاسه څخه دا ضربه ولیدله. حتی اسناد فاش شوه چې د سپای قدس او سپای پاسداران ډېر جګپوړي چارواکي عملا موساد ته کار کوي، عملا د موساد په دستګاوې کې دوی امتیازات اخی. دا یو ډیره غټه کړکیچنه موضوع ده چې حزب الله او حماس د دې سره مخ ته دي. مننه محمد هاشم دانش صاحب، ستاسو د ارزونې او تحلیل نو دا چې زموږ بلنه منلې و پروګرام کې حضور درلود. کورم ودان.